یا خدای د بنګو بوټي وچ کې کواچ کې یا د کلیوال کې زنګېدل په لار زینا کلاو مې ګډ ګډ یاره تا به راوالمه لو ګډ سا د لونګو لو ګډ سا دپاره راحت افغان ته بلنه ورکومه چې راشي ورته نوم وکړي راحت افغان ټول ته ستړي مشي او بس زه به دا وایم چې ټول پښتنو ستړي مشي اوس به چا نامه اخلو وخت هم کم دی بس پښتنو ستړي مشي یو ملګري راته ویل چې غزل یا ښه دی هند خو بېله خبره ده مشاعره ده خو موږ نه چې کوم دی خپل هغه صنف چې کوم دی ولسي صنف موږ که تاریخ ګورو که نه پښتنو سره که یو صنف دی هغه ولسي دی مطلب ټپه ده سندره ده بګتی ده چاربیته ده دا موږ سره راغلي دي نو دا زمونږ چې کوم دی دې وطن د دې پښتنو ترجماني کوي نو زه هم نن زمزمه هم په هغه ولسي صنف په هغه فولکلور کې تاسو ته څه ویم زمزمه کې نو پیښور او کابل دوه یاران دي نو لکه دوه سترګې په یو مخ د جانان دي د دنیا د بدۍ دعوې دروغ دي چې تر څو د پښتنو کورونه وران یا کلام ګډ کا یار تا براوالا ګډ سا د لونګ لو ګډ سا د لونګ لو ګډ سا کلام ګډ کا یار تا براوالا لو ګډ سا د لونګ لو ګډ سا د لونګ لو سپوږمۍ کړنګ وخاره خېجا لو ګډ سا د لونګ لو ګډ سا د لونګ لو ګډ سا سپوږمۍ کړنګ وخاره خېجا لو ګډ سا د لونګ لو ګډ سا د لونګ لو ګډ سا یار مې دا ګلو لو کوي ګوتېرې بنا لو ګډ سا د لونګ لو ګډ سا د لونګ لو ګډ د سپرلي نخره ښکاره شوي نو یا په هره پوله کې بنګړي مار شوي دي ننو یا خدایه د بنګو بوټي وچ کې کواچ کې یا د کلیوال کې زنګېدل په لار زینا کلاو مې ګډ ګډ یاره تا به راوالمه لو ګډ سا د لونګو لو ګډ سا د لونګو لو ګډ سا یو آخري مې سبا وکړو لو ګډ سا د لونګو لو ګډ سا د لونګو لو ګډ یو آخري مې سبا وکړو لو ګډ سا د لونګو لو ګډ سا د لونګو لو ګډ څوک چې خفه وي د خدای خوشحاله ګډ سا د لونګو لو ګډ سا د لونګو